د نن ورځې څو لاند مهم او تازه خبرونه. سلام ستړي مشي، زموږ ډیوا ټی وی چینل ته خیر راغلی. جوزجان کې د افغانستان اسلامي امارت ځواکونو د پوځي تجهیزاتو د لوټ او انتقال مخه نیولې ده. جوزجان کې د 209 شاهین قل اردو د دوهم لیوا چارواکي وای د بیت المال او په خاص ډول د نظامی تجهیزاتو څخه په کلکه ساتنه کړي او چاته به اجازه ورنه کړي چې نظامی تجهیزات نورو هیوادونو ته انتقال کړي. یادو چارواکو د بیت المال ساتنه د ټولو هیوادوالو مسؤلیت بللې او له خلکو یې غوښتي تر څو په دې برخه کې له خپل حکومت سره همکاري وکړي. راپورونه وایي چې د روغتیا نړیوال سازمان مشر تدروس اتهانوم کابل ته راغلی دی. د معلوماتو له مخې هغه به له افغان لوري او په افغانستان کې د روغتیا نړیوال سازمان له مهمو چارواکو سره پر روان وضعیت او روغتیایي مرستو خبرې اترې ولري. ننګرهار کې د وروستیو 14 مسؤلیت داعش پر غاړه واخیستی. بلخوا ننګرهار کې د افغانستان اسلامي امارت امنیتي ځواکونو مسؤلینو ویلي چې د 14 په تور یې ګڼ کسان نیولي چې ژر به د خپلو اعمالو په سزا ورسیږي. پنجشیر ته د تللو خبریالانو او عیني شاهدانو له طالب قمندانانو او د سیمې له اوسیدونکو څخه د ترلاسه شویو کره معلوماتو په اساس ویلي چې د پنجشیر په ټولو وروستۍ جګړه کې د دواړو ښکېلو له لورې له خوا تر سلو تنو کم کسان وژل شوي. خبریالان وایي په وروستۍ جګړه کې د سلګونو او زرګونو کسانو د وژل کېدو ادعا بې اساسه او تش افواهاتو. ملګرو دا زموږ خبري ټولګه. د لا ښکلې ویډیوګانو لپاره زموږ ډیوا ټی وی چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.